بسم الله الرحمن الرحیم یولج اللیل دنکی شپی لرا فی النار پرسکی ویولج النهار او دنکی رزی لرا فی اللیل پشپکی وسخر الشمس او تابی کرد انور والقمر اسپمائی کل یجری طول روان دی لی اجل مسمى نیټه مقرر باندې یا د پاره د نیټې مقررې ذالکم الله دکرنګ دی الله دی صفاتونو والا دی الله ربکم رب ستاسو له الملک دی الله لدی اختیار والذین وکسان تدعون چرا بلی تاسو من دونی ما سوا د الله نه ما یملکون من قطمیر ندی مالکان تاسو لرا د پوستکی د کجوری داړو کی د پټ د کجوری داړو کی د نبکی یو نره پوستکی بعض خلکو د پوستکی وي بعضو ته پټ وي ان تدوم لا يسمعوا دعاءکم کچرتا را بلی تاسو دی لرا نو ناوری بلن استاسو ولو سمیو او کچرت واوری بالفرض محال کواوری مستجابو لکم نو قبولتیان نشی کول تاسو لرام و یوم القیامت یو پرزد قیامت یکفرون انکار بکی بشرککم بشرک تاسو باندی ولا ینبئوکا مثل خبیر او خبر بن کی تعالی را پشاند خبردار ذات